ایمان خوګوالي بدا چاته نصیب کیږي. امام بخاري رحمت الله عليه پدي باندې باقاعده یو باب قائم کړی دی، باب حلاوت الايمان، چې دا باب دی په بیان د هغه څه کې چې خلکو ته به د ایمان خوګوالي نصیب کیږي. پدي باندې باقاعده یو باب قائم کړی دی، او په هغه کې یو روایت راغلی دی چې د ایمان خوګوالي به چاته ملاويږي. نو پدي کې فرمایي چې د دې باره کې درې حاصلتونه ذکر کړي دي، درې کارونه چې په کوم انسان کې پیدا شو نو دې بنده ته به د ایمان خوګوالي نصیب کیږي. نو هغه کارونه کوم دي؟ نو هغه روایتو کې راځي، یو هغه کس دی چې هغه د الله جل شانه او د الله محبوب جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، امام الصحابه، امام الانبیاء، آقای نامدار، محبوبی کردگار جناب محمد رسول الله، ټول پمین محبت باندې وای صلی الله علیه و آله و سلم، چې دا هغه سره عشق او محبت وی. نو دغه خلکو تبا دغه کس ته به د ایمان خوګوالي نصیب کیږي. یو د الله سره محبت، بل د الله د محبوب سره محبت. او بیا دغه روایت کې فرمایي چې د ده د دنیا او دنیا و ما فیها، دنیا او څومره چې په دې دنیا کې دا اشیا دي او څومره عرصه دي، د دې نه زیات محبت د الله او د الله د محبوب سره وي. نو دې کس ته به څه کیږي؟ ده ته به د ایمان خوګوالي دا حاصلیږي. د ایمان خوګوالي به دا کس وي بیا مومي، یعنی نصیب به شي ورته. نو یو دا کس شو. او دویم کس هغه کس چې د یو کس د چا سره محبت وي خو خالص او مخلص د الله جل شانه د رضا دپاره وي. خالص او مخلص د بل کس سره محبت ساتي خو د الله د رضا دپاره، یا د دنیاوي سلالچ دپاره محبت ورسره ني، یا دغه شانتي مال دولت دغه یو کس له الله پاک ورکړی دی په دې وجه ورسره ته محبت ساتي نه، په دې وجه نه. الله پاک ورله علم ورکړی دی په دې وجه ته ورسره محبت ساتي. الله پاک ورله تقوا ورکړی ده، فریضګاري ورکړی ده، د الله سره تعلق جوړ دی، بزرګ انسان دی، او دغه شانتي د رسول الله مبارک اتباع کوي، په سنتو باندې عمل کوي. د دې وجه نه د الله جل شانه د رضا دپاره یو بنده د بل بنده سره محبت کوي، نو دې کس ته به د ایمان خوګوالي نصیب کیږي. سبحان الله. او داسې موږ او تاسو په دې معاشره کې وینو، داسې ډېر خلک اکثر دوه دوه کسان جوړه جوړه ګرځي، وي د دې یو بل سره ډېر زیات محبت دی. اوس په دغه محبت والا کسان، دا دوه دوه کسان چې یو بل سره جوړه ګرځي، اکثر له موږ او تاسو داسې ولیده چې خلک وایي وي دا د مشران وي، یو بل سره ګپې شپې لګوي او د ډېر وخت نه د دې یو بل سره دوستانه وي. خو اوس دغه خلک اکثر دا خلک وایي یره دې د ماشومتوب نه دا یو بل سره دوستانه ده. اوس به موږ ګورو کو د دې دا دوستانه خالص او مخلص د الله جل شانه د رضا دپاره وه. نو دې کسانو ته به د ایمان خوګوالي نصیب کیږي. یو بل سره په دې وجوانې محبت نه دي چې یره دې بل ملګري له الله پاک مال دولت ورکړی دی، عزت ورکړی دی، په دې وجه ورسره زه محبت ساتم، سلالچ بیری چې دنیاوي پیدا به ماته ملو شي نه، نه په دې وجه باندې نه، بلکې خالص او مخلص د الله د رضا دپاره، یا د دې دپاره نه چې یو کس له الله پاک حسن او جمال ورکړی دی، په دې وجه ورسره ته محبت ساتي نه. ستا څه دي؟ دې وخت کې ستا نیت خراب شو. انما الاعمال بالنیات، خالص او مخلص د الله جل شانه د رضا دپاره چې څوک محبت کوي نو ده ته به د ایمان خوګوالي نصیب کیږي. او بل ځای کې راځي، د عرش د سوري لاندې به څه کسان وي، په هغې کې م یو کس دا دی چې د چا د یو بل سره خالص او مخلص د الله جل شانه د رضا دپاره د دوو کسانو یو بل سره محبت وي، نو د عرش د سوري لاندې ځای به الله پاک دې خلکو له ورکوي. نو الغرض دا چې دا سدي یو د الله او د الله محبوب سره محبت یو حصلت دغه شو. او دویم حصلت دغه چې دا یو کس د یو بنده د چا سره د الله جل شانه د رضا دپاره محبت وي نو دې ته به د ایمان خوګوالي نصیب کیږي. او دریم کس پکې کم دی، دریم حصلت نو هغه دا دی چې کله یو بنده په دې خپل اسلام کې دومره مضبوط شي چې ده ته دې کوبر ته واپس کیدل داسې ګران وي، داسې ګران وي لکه څنګه چې یو بنده اور ته ورغورځي او دې ته دا کار ډېر زیات ګران وي، دا کار ورته ډېر زیات ناخوښ وي چې یاره ما به
اور ته غورځي دا خو مونږ او تاسو ټول هر انسان ته دا ګرانه خبره ده چې یو بنده به اور ته غورځيږي دا ورته ډېر ناخوښه ده. نو کله چې د انسان د یو مسلمان ایمان داسې جوړ شو چې هغه په دې خپل اسلام کې داسې مضبوطي چې یعنی څنګه چې انسان څه کوي دی اور ته غورځيږي او دی بد ګڼي، نو دغه شان چې دی کوبر ته واپس ځي او دا کوبر ته واپس تک دته داسې ناخوښه وي، نو دته به د ایمان خوږوالی نصیب کیږي. نو دا درې حصلتونه چې امام بخاری رحمت الله علیه په دې باندې باقاعده باب قائم کړی دی، نو دا درې حصلتونه به موږ او تاسو د الله رب العزت نه غواړو چې دا موږ او تاسو کې پیدا شي. په دې درې حصلتونو باندې وا الله رب العزت زموږ دواړه جهان دا څه کوي حشته کوي. نو دا څومره روایت چې راځي په دې کې موږ او تاسو ته دا تعلیم دی چې تاسو به څه کوئ د صحابه کرامو رضی الله عنهم مبارک د هغوی نقش و قدم باندې بځئ. دی کې اوس لومبۍ خبره دا راځه چې د الله او د الله محبوب سره محبت، نو محبت څه معنی؟ یعنی د الله د محبوب کامله اتباع به کوي. دغه صحابو د رسول الله مبارک داسې اتباع کړې ده چې خالد ابن ولید رضی الله عنه مبارک روایاتو کې راځي چې هغوی یو جنگ کې ډېر زیات هغوی الله رب العزت داسې طاقت او قوت ورکړی او خالد ابن ولید رضی الله عنه مبارک لا چې ډېر زیات کوبار بېدا سکول نه بې موږ دارول او هر جهاد کې به ډېره سخته مقابله کوله، لیکن یو جهاد کې هغوی ډېره زیاته سخته مقابله وکړه. یعنی څنګه؟ مراد دا چې د خپل معمول مطابق نه زیاته سخته مقابله وکړه او په هغه جهاد کې درې نه یو ټوپۍ داسې شوه دا دې پرېوته او رکه شوه. نو کله چې ټوپۍ دې رکه شوه د هغې نه بعد نور هم سخته مقابله وکړه. نو په دغې جنگ کې چې دی نو ډېر زیات صحابه کرام رضی الله عنه مبارک دی څه شو شهادت دی ته میلاو شو، ډېر صحابه پکې هم شهیدان شو، کوپار هم ډېر زیات مرداران شو، لیکن صحابه چې دی هغې ته هم ډېر شهادتونه میلاو شو. نو دا صحابه خالد ابن ولید رضی الله عنه مبارک ته راټول شو او ورته وایي حضرت تاسو خو جهاد کې ډېره سخته مقابله کوله، لیکن کله چې تاسو نه دا ټوپۍ روکه شوه نو د هغې نه بعد هم ډېره زیاته سخته مقابله وکړه. نو پکار دا خو ستاسو د وجې نه یعنی سخته مقابله موکا، نو په هغې وجه باندې مسلمانانو ته ډېر زیات شکست میلاو شو، ډېر مسلمانان هم پکې شهیدان شو. نو د دې وجه څه ده؟ خالد ابن ولید رضی الله عنه مبارک ورته څه فرمایي وی ما د دې وجه سخته مقابله وکا چې زما د خپلې ټوپې د وجې نه نه، بلکې ما د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم یو سو ویښتان دا ځان سره په دې ټوپې کې ایښي و د برکت دپاره، او هغه ویښتان زما نه چې څنګه ټوپې روکه شوه نو ما وی چې هغه ویښته مبارک د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم هغه هم زما نه روک شو، نو اسې نه چې د کوپارو لاس له هغه ویښته مبارک د رسول الله مبارک ورشي، وی په دې وجه ما سخته مقابله وکړه. دا اوس د رسول الله مبارک د ویښتانو سره دومره محبت، د رسول الله مبارک اتباع حقوله، لیکن چې د رسول الله مبارک د څه سره تعلق راغلی دی د هغې سره چې کوم محبت کړی دی. نو دغه جنگ چې ډېر زیات هغې کې مسلمانانو ته هم شکست میلو شو، لیکن کفار هم پکې ډېر زیات مردار شو. نو دې کفارو ته پته ولګېد چې یاره موږ خو د مسلمانانو سره جهاد کې ناکام راځو، دی ار قیم پتح مومي او شکست موږ ته میلاویږي. نو د دې دپاره داسې یو پلین جوړو، دازه شي جوړ کو او خپل منځ کې میټنګ وکړو چې د دې جهاد نه علاوه بل یو داسې کار منګه شروع کو چې د جهاد نه علاوه لیکن دې مسلمانانو ته شکست میلو شي. داسې یو میټنګ خپل منځ کې وکړو. نو د دې چې کله دا میټنګ شروع، خالد ابن ولید رضی الله عنه مبارک هغوی ته دا خبره ورسېدله چې یاره دی کوپارو خپل منځ کې یو میټنګ او یو سازش دا جوړ کړی دی چې یاره دی مسلمانانو له شکست په بله طریقه باندې ورکو. هر ټیم کې دا کوپار چې کله ناکامه شي نو دی داسې کوشش کوي چې یاره دی مسلمانانو ته څه نقصان ورسي. موږ ته به دې مشرانو اکثر خبره کوله وی دا کله چې دلته په دې غیر مسلمه په دې زمونږ په دې وطن کې اوسېدلی دي نو وی هغې د دې مسلمانانو د نقصان دپاره دا توره شی را پیدا کا، نوی زمن مسلمانانو سره کومه طریقه وکا وی دی پکې پی واچولو. نو کله چې پکې دی پی واچولو نو د اغه چې څومره نقصانات وغه ختم شو. الله رب العزت دی مسلمانانو لا داسې یو سوچ او سمج ورکړی دا د ایمان دولت د وجینا. نو کله چې خالد ابن ولید رضی الله عنه مبارک هغه کسان رو غوسلو ورته وی سپا خبره براته کوي چې تاسو سم میټینګ او سازش هم جوړ کړی دی یاره زمنګا خلاف پتا سوس کوي، تاسو به زمنګا خلاف دغه سازش کوي وی سپا خبرې براته کوي. نو دغه غیر مسلم او کوپار هغوی ورته څه وایي؟ دی ورته وایي یاره موږ داسې یو پلین جوړ کړی و چې دا مسلمانان شاد ډېر زیات خوري او شاد د دې ډېر زیات وهي، نو موږ به دې له دعوت وکړو او په هغې کې یو تیز ترین
زهر تیار کړی دي او چې کوم د مسلمانانو کې مشران صحابه دي بهادر صحابه دي صحابه ټول بهادرو لیکن دا بعضی صحابه داسي چې ډیر زیات الله پاک ولا طاقت او قوت ورکړو نو هغه صحابو ته موږ دعوت وکړو چې هغه راشي نو موږ به پیدا شاتو کړو او په دې شاتو کې ورته موږ زهر اچولی دي او ورته وایي چې یره دا لږ غونتې زهر ورته وخل دا لږ غونتې زهر وي دا دومره مسلمانان دومره انسانان په لږ وخت کې دا قتلوي ویدا دومره تیز ترین زهر دی خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ مبارک وته وی خا وی تاسو ما دغه زهر وخای چې زهر وته خل ویدا ټول بوتل مال راکې څنګه چې ولا ټول بوتل زهر ورک خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ مبارک ټول بوتل لا اوس کړي باغ سات باندې د زهر ټول بوتل اوس کلو داغې نه مخ کی خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ مبارک اوی بسم الله الرحمن الرحیم او بیا دا ټول زهر داسې کده اوس کله او اس نقصان ورته نه رسول اغي خیران شو چې دا څنګه چللی چې دا خو دومره تیز ترین زهر چې لږ غونتې زهري نو دومره انسانان دا څه کوي قتلوي او تاسو ټول بوتل اوس کړ لیکن تاسو ته نقصان ونه رسول اغي ورته وایي زمونږ یقین پرې دي چې موږ ته زمونږ په نبی صلی الله علیه وسلم باندې کم قرآن الله پاک را نازل کړی دی او په هغې کې موږ ته کومه کلمه راغلې ده چې بسم الله الرحمن الرحیم نو موږ چې په یقین سره دا وایو نو موږ ته سم نقصان نشي را رسولی یو خداغي اتباع بل دومره مضبوط یقین پر قرآن باندې پدې کلمه باندې چې هغې باندې دومره مضبوط یقین چې هغې ته سم د دنیا چې څومره نقصانات دي وته ضرر نشي رسولی نو دا د صحابو هغه زندگی ده چې هغې د رسول الله مبارک داسې کامل اتباع کړی ده نو محترم عزیزانو دا قرآن چې دی دا ټول شفا دي زمونږ استاسو ټول حل چې دی دا به څه کېږي دا پدې قرآن باندې کېږي پدې قرآن عظیم شان باندې به کېږي که زمونږ دنیاوي دي او کفروي دي خو یقین غواړي مضبوط یقین غواړي چې موږ د رسول الله مبارک کامل اتباع وکړو د الله سره او د الله د محبوب سره محبت وساتو ډیر خلک نن سبا دور کې ډیر د دې خبرې شکار دي څه ګراني راغلې ده چې خلک څه دې خودکشو ته دا تیار شوي دي او خودکشي کوي او کم یو مشر چې راځي نو الله دې معافي وکړي هغې دومره زمونږ د تاسو باندې داسې مسلط شي چې هغه زمونږ په دې ملک پاکستان کې غریبانانو او مسکینانو حالات ډیر بد حالات وي موږ او تاسو امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مبارک ته وګورو چې د هغوی په دور خلافت کې چې کوم د انصاف د هغوی څه کړی وو دور خلافت کې د انصاف دا حکومت کړی دی د هغوی زوی دی عبدالله رضی الله عنه مبارک یو ورځ ورته عرض کوي عمر فاروق رضی الله عنه مبارک دا ویره جی وی تاسو زمانه زیات محبت دا چا سره کوي دا اسامه بن زید رضی الله عنه مبارک سره تاسو زیات محبت کوي او عمر فاروق رضی الله عنه مبارک ته وی چې زمانه زیات وظیفه تاسو دا چا له مقرر کړی دا اسامه بن زید رضی الله عنه مبارک لدا تاسو مقرر کړی دا او ورته وی خلان کی عبد الله رضی الله عنه مبارک فرمای چې دا عمر رضی الله عنه مبارک زوی دی وی قسم په الله چې زمانه زیات پنیکو کی پنیک کارونو کی دا سو کو سامہ بن زید رضی اللہ عنہ مبارک مخ کی ندی یعنی سم رچی دی دین کارونو دی ودنے کے کارونو دی صحابو و پرینے کے نیکو کی دیو بلنا مخ کی دا چکم بدنے کے کارو آئی با پک مخ کی دی دیو بلنا تو پری کی خصوص دیر زیاد مخ کی ما لیکن زیاد محبت تا صداعی سرکوے و جسدا او اغیلم وزیپم زیاد مقرر کردی دا دمرا انصاب کون کی امیر المؤمنین چی دخپل زینا زیادا وزیپی دا چالا مقرر کردی وا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ مبارک اغی ورته د دې وجه بیانې ورته وی اے زما زویا مفهوم تاسو ته خلاصه بیانوم د روایت اغی ورته فرمایي وی اے زما بچیا وی زکا د اسامه بن زید رضی الله عنه مبارک سره زیات محبت کوما چې وی استاد پلارنا وی استاد پلارنا زیات محبت رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د زید رضی الله عنه سره کړی دی یعنی د اسامه رضی الله عنه مبارک پلار سره او بیا ورته فرمایي وی اے بچیا او ستانه زیات محبت یعنی اے عبدالله ستانه زیات محبت رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د اسامه رضی الله عنه مبارک سره کړی دی اسامه رضی الله عنه مبارک او زید رضی الله عنه مبارک رسول الله مبارک ته ورته وی وی اے بچیا زما او ستانه زیات د سو زیات محبوب یعنی د عمر رضی الله عنه مبارک او د عبد الله رضی الله عنه مبارک نه زیات محبت رسول الله مبارک چا سره کړو اسامه بن زید رضی الله عنه مبارک سره نو ورته وی چې رسول الله مبارک زیات محبت ای سره کړی دی نو زه په خپل محبت ترجیح ورکوم د رسول الله مبارک محبت لا سبحان الله
دا د صحابو اتباع ده چې رسول الله مبارک سره سره محبت کړی دی نو خپل محبت یې پرېږدي خلان کې د زوی محبت دا بی اختیار زیات محبت وي زوی سره محبت دا بی اختیار دا د انسان په اختیار کې نه چې د خپل اولاد سره به محبت زیات وي لیکن خپل محبت یې رستو کو او د رسول الله محبت له ترجیح ورکا نو الغرض دا محترم و عزیزانو چې موږ بعد رسول الله مبارک کامل اتباع کو چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم سره محبت کړی دی هغه سره محبت کو الله رب العزت په عمل را نصیب کی آمین الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین والحمد لله رب العالمین کریم اللہ دل تچ موجودہ سمر مشران راغلی دی نوجوانان راغلی کریم اللہ ددی پزڑن بان سمر شری حاجات دا دخپل در غیبی خزانوں نفور کی کریم اللہ زمن پر عمل کی پاکستان کے امن و امان راولی کریم اللہ امن و امان راولی کریم اللہ سمر مسافر دی اغید دعاگان و درخواست کری دی کریم اللہ دا غی سمر شری حاجات دا دخپل در غیبی خزانوں نفور کی کریم اللہ دا ټول مسلمانان خپل مسکمین محبت اتفاق و اتحاد نصیب کی کریم اللہ دفاکان و خلق و سرم محبت پیدا کی در رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کامل اعتبار را نصیب کی کریم اللہ ف قرآن و حدیث باندی عمل را نصیب کی کریم اللہ دفاکان و خلق و دنفرت نم اسات لے کی کریم اللہ د بغض نم اسات لے کی کریم اللہ د بے دبے و د گستاہے نم اسات لے کی کریم اللہ د بے دبے و د گستاہے نم اسات لے کی کریم اللہ سمر خلق چپ جمعات کی د جمعات خدمت کی کریم اللہ دا مدرسے سر تعلق ساتھی داغی خدمت کی کریم اللہ دا دین خانقاہانو مدعی سر کریم اللہ محبت ساتھی کریم اللہ دا خلق و سر تا محبت ساتھی کریم اللہ سمر خلق چما سر محبت ساتھی سمر علماء و طلباء سر پاکان و خلق و سر محبت ساتھی مشران و عزت کی او دا سپینگیر و خلق و سر محبت ساتھی کریم اللہ دا خلق و سر تا محبت ساتھی لگی کریم اللہ دا خلق و سر تا محبت ساتھی لگی کریم اللہ زم پا زنانو بانی دا حیاء ڈک سادر واچو لگی کریم اللہ منگ لخو دا دعا چل نرازی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم چی دا امت دفارا کم دا خیر دعا گانی غستی دی کریم اللہ کی زم پورا پورا حصہ کی کم شرور انہیں فنا غستی دا کریم اللہ دا غینا منگ تا فنا را نصیب کی کریم اللہ خیر خاتمم پہ ایمان کی کلچ مرگ رازی دا عظیم کلمہ را نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ